طالبانو روح المانی دلته یوه خبر د امام رازي نه نقل کړې ده، اگر چې د په امام رازي رد کړی. بعض علما وی چې فنکحوا ما طاب لکم، څومره ښځې چې کوې تا ته جایز ده. درې استدلال هغه چا چې دغه قول کړی، درې استدلال یې کړي، امام رازي ردونه پې باندې کړي. روح المانی هغه نقل کړي دي. روح المانی اوږده بحث نه وروسته طالبانو داسې وایي ښځې د غیر د نبی علیه السلام نه حرې ښځې اصیلې ښځې چاته چې جایز دي څلور، او په دې اجماع د امت مسلمه راغلی ده. شیعګان 9 جایز بولي، خوارج 13، او شیعګان وی 9 ځکه جایز دي، اقتدا نبی علیه السلام پسې کوي، دغه 9 ښځې وي، نو تاسې هم نه. او صحیح دا ده 4 ښځې طالبانو، دا خو اصیلې منځانې چې هر څومره کوې بیا درته جایز ده. او که عدل دی نه سو کولی بیا یې وده نه وکړه. بیا طالبانو ډېرې ښځې کول ناروا دي، ګوري چې عدل نه کوي. روح المانی دلته د احنافو مذهب نقل کړی چې واده کول څوک د طالبانو سنت ده، مستحب ده، ناروا ده، واجب ده، څه شی. که چیرې یو سړي باندې شبق و شهوت غالب و، زنا و ګناه کې واقع کېده، مال و دولت هم درلوده، په ده باندې واده واجب و فرض ده ورته طالبانو چې ګناه کې واقع کېږي، نو بیا ده ته واده کول څوک ده واجب و فرض ده. او که عادي حالت بیا سنت ده، او که په دې باندې پوهېدلي چې ظلم رانه کېږي بیا حرام و مکروه ده طالبانو. ډېرو کتابونو نه اقوال نقل کړي. او یوه خبر روح المانی دلته بله نقل کړې، کله دې چې واده کو نو د خطبې نه مخکې طالبانو دا هم سنت ده چې ته به جلۍ و هغه هلک به سره ویني، یو بل چې خوښ دي سره که نه، هلک به دا جلۍ ویني او جلۍ به هلک ویني. او طالبان یوه مسله روح المانی وی دا شرط ده که نه ده شرط. نبی علیه السلام یو سړي له انصارو نه یوه ښځې اراده درلودله چې وي کي، نبی علیه السلام ورته ویلې ورسه ویې ګوره فإن فی اعین الانصار شیء، د هغې سترګې لږ شنې غوندې دي، لږ سمې وګوره چې داسې نه په. او بیا طالبانو دا به د ښځې رضا وي که نه، چې تی اوس وینې د ښځې رضا به وي که نه رضا به نه. روح المانی وی وهل یشترط رضاء المرأة ام لا الجمهور على عدم الاشتراط بل للرجل النظر مع الغفلة وعدم الرضا. رضا شرط نه ده طالبانو، دا اوس دین ده که نه. او په افغاني جامعه کې خدا کوپر ده، دا وابیت ده، پنجپیریت ده، بلکې کوپریت ده بیخي. بس مور لاړه سي خبر راوړي وی زویه ولا غوښو مې لیدله نن یې هسې خدایي خټې کولې، دومره ښې خټې کولې، او د موږ خو مشوره راغله بس وبه یې کو درته. همداسې ده که نه طالبان. نو سړی چې خټګره ماته کوي که نه، نو هغه ولایت به نه کویم که نه، هسې ګپ دي وي پکې، بیا خبره مشوره کېږي، نو خو بیا هغه راته وکړه. نو خټو ته یې کوې که ماته یې کوې، هسې خبرې دي که نه. همداسې ده که نه طالبانو، که نه وایي ولا ومو لیدله نن یې خدایي هسې هغه کوټه یې خړه کوله او کاږل یې کو، دومره ښه خټ یې کول، نه مور یې اوسې خټو ته یې کوې که ماته یې کوې. نو طالبانو الله دې د موږ په حال رحم وکړي. دا څوک نسته، دین نسته، علم نسته طالبانو. نو چې علم وایي طالبانو موږ داسې نه کول. الله عز وجل دې په موږ کې علم پیدا کړي. واده د نجلیو د هلک یو حق ده، باید دا حق ورکړل سي. صحیح ده موږ نه وایي چې نارواوي دي وسي، ناروا دي نه کېږي، د شرع په چوکاټ کې دې څوک سي. که خواه کوي طالبانو سره خواه کوي که نه، ځکه دا د ټول ژوند مسئله ده. وهو مذهب جماهیر العلماء، دا د جمهور امت مسلمه فتوا ده په دې باندې چې د خطبې نه مخکې به څوک کوي نظر به ورته کوي. ذالک دا اختیار د یوې یا یوه وکه یا منځانو سره چې څومره منځې کوې ادنا نږدې د الله تعولو چې تاسې به بیا ظلم نه کوئ. واتو النساء ورکوئ ښځو ته مهرونه د دوی نحلتن، یعنی طالبانو دا فریضه ده له طرفه د الله نه
ښځو ته مهرونه ورکوي دا له طرفه د الله یوه فریضه ده فإن طبن لکم عن شیء من که تاسې ته هبه کړ د زړه له خلاصه فإن طبن لکم عن شیء که بخنې وکړه تاسې دپاره له یو څه شي نه منه له دې مهر نه نفسا له حیثیته د نفس نه یعنې د زړه نه یې دروبکه یو شی د دې مهر نه فکلوه هنیئا مریئا یعنې که ښځې د ښځې یو حق دا ده چې مهر به ورکوي که دا مهر یې طالبانو د ښځې یو څه مهر میړه خپل ته د زړه له اخلاصه وروبخي بس صحیح ده تا یې وخوره که تا ته خوړل هنیئا مریئا وخوره بلکل تا ته جایز ده طالبانو روح المانی دلته یو مسله ذکر کړې ده وایي که ښځې یو وارې خپل مهر میړه ته وبخي بیرته په هغې کې رجوع نسي بیا کولی ښځې یو وارې مهر چا ته وبخي بیا یې طالبانو بیرته رجوع وکړه وایي زه یې بیرته خپل مهر غواړم رجوع نسي کولی طالبانو